بسم الله الرحمن الرحیم و صلی الله علی رسوله و آ په دې ټیم کې داسې واقعیات وشي چې انسان د ځرسي کمندنو بل بل کجاری ډیر زیات خپشي آ دا د کب غنی غذون تحصیل ټوپای سره تعلق لرونکي کانسټیبل پیر جمال ولل گل جبار تیر ځا کوشالو چې په 31 جنوري باغه ریټایر کیږي د پولیس نه او څه خبرو چې داغه یورز مخک بشادت راضی ا ډیر زیات او شالو بلګرو ته وی ان شاء الله تعالی سبا کې خیر وزری ریټایر کېږي ما او پاکی ژوند کی بچ کم دی لخ خپل بچول او کومه کلی کور لبر کومه او هم خاجيبه پکلي کې کوم ډیر زیات او شالو ولی دو په خور د ماکا کې دغه پر جمال کانسټیبل چې کم دی نو هغه هم ا د ریٹائرمنٹ نه یو رس مخکې چې کمزنه او ریٹائر شو ټول از ان دا ګایل ریٹائر شو 31 جنوري باندې هغه او چې کمزنه پات نه شو نډیر افسوسته انند پکاب غنۍ غدون کې دا غو ډیر درنه جنازه شو واقعیت دا نه چې خلک ډیر زیات خپه دي پیر جمال ډیر زیات خوشاله چې په 31 جنوري به ریٹائر کیږي او باقي ژوند کې به چې کمزنه پکور کلی خپل بچول کور ولا ورکوما ولي پیر جمال څه خبرو چې هغه به د 31 جنوري نه مخکې کم دنو ټوله ژوند کې کم دنو هغه بل دنیا کې تیرې ډېر افسوسناک واقعات شوي او پیر جمال په لړ کې ډېر زیاترمان وڑل یو ورځ مخکې د ریټایرمین مخکې هغه وچ زبا ریټایر شمه د پینشن پی سي بچکم دنو کوټ وړم په دی بچکم نه کور جوړ کما د بچو د لونو د دنیا په پیو کم ډیر ارمانونو خو سپته لګیدا چې پیر جمال با د ریټایرمین نمخ کی یو رسی کم دنو شادت نصیب کای پیر جمال ډیر ارمانی لړدې د دنیا نا واقعیت دا دی چې بس با شومانه یتیمانان شول د کب غړې ګذون سر تعلق لړونکو پیر جمال ډیر په جڑا جڑا دی دنیا نا لړو